عمران بیسل آزادی دا خود سے خبر نوا اخو الفاظ توئی اللہ بیسل آزادی رسول بیسل آزادی اولیاء بیسل آزادی شرم پکار دے منگلا پدی اسمکا کی ننی سر پکارو دا دی چون امبر کھو چی زمان اللہ دا گستاخی پری پاکستان کی گی زڑیر پاپ افسوس سره ویما او ډیر دغه مرتد الفاظ استعمالو ما چې نن زمونږ پاکستان چا د لا اله الا الله محمد رسول الله په نظریه باندې آزاد شوی اسلامي مملکت ځان ته وایي لیکن د اسلام آباد په چوک کې هلته زما د الله خلاف نارې واله کېږي د رسول خلاف نارې واله کېږي د اولیاو خلاف نارې واله کېږي میرا جسم میری مرضی هغې راوتلي سوشل میډیا باندې به تاسو کتلي داسې الفاظ چې دا الفاظ د کفارو په ملک کې هم نه دي ویلی شوي د امریکا او د برطانیا کې هم دا نه دي ویلی شوي هندوان هم دا الفاظ نه دي ویلي لیکن په دې ملک کې چې اسلامي ملک دی هلته دا الفاظ استعمال شو هغې وایي څه الفاظ استعمالوي په خپل زړه لاس کې دی تاسو برداشت کولی شئ دا چې هغې وایي موږ ازادي غواړو هر صورت کې د ازادي غواړو او څه وایي تیرا باپ بھی دے گا آزادی بیا سوئی عمران بھی سن لے آزادی اور آگی سرا خواہ الفاظ توئی زڑیر مجبور ہیں جدا الفاظ تاسو مخیوے ورد الفاظ بالے بھی استعمال واللہ اپکار لیکن مجبور ہیں مجبور ہیں چرا قوم ضمیر بڑھ لے دا قوم ضمیر طرح پورتکی کدا الفاظ استعمال لگا عمران بھی سن لے آزادی دا خود سے خبر نوا اخو الفاظ توئی اللہ بھی سن لے آزادی رسول بھی سن لے آزادی اولیاء بھی سن لے آزادی شرم پکار دے منگلا پدی اسمکا کی ننی سر پکارو دا دی چون امبر کھو چی زمان اللہ دا گستاخی پری پاکستان کی دا رسول گستاخی کی دلتا نشتا سوکا چی منا کی دا خلق دا دیو لاس ونیسی دا دیو پخلبان تعالی والا کئی افسوس و صلاح افسوس دے عمر ابن الخطاب چرت دے چرا جوان دے شو راشدی خلقو لسزا ورکی زمان خلور سوست رسی من خلوب دغویو چی یا اللہ زمان نوری سوست اشترے ام دغوست دے دغ فریادم دے چی خلقو تم بیان کا دا چا سمیر تراجوتی کی چاکی جذبات ترازی پخپل اللہ تو خیرت تکی پخپل رسول تو خیرت تکی ما خود اور وسط رسی دبل چاند اور وسط رسی من خوب دغا پر یاد کو یا اللہ تکواش چی منگا سارا دین پارم دغا واسفت کو نورم وسط رسی حکومتی وقت منگ دا درخواست کو دا اللہ عذابون لچیرچ مور کوئی دا اللہ عذابون لچیرچ کوئی ورے یاد در یو کرونا رمان راغلے وا کدا قلیس ترین زبان استعمال دا تاسو بیا گوری چبل قسم عذاب څنګه راځي ان بطش ربک لشدید ستا د رب گرفت ډېر زیات سخت دی دغه نیول بیا ډېر زیات سخت دي دا قوم الله شرموي ګوره که دوی په خپل الله غیرت ونه کړو دوی په خپل رسول غیرت ونه کړو دا الفاظ د چا خولې نه راتلی شي هندو دا الفاظ اوس پر استعمال کوي ستاسو نه تپوس کوم زما چې څومره به اواز خلک اوري دا الفاظ هندو استعمال کړي دا انګریز چرته استعمال کړي دا یهودی استعمال کړي چې الله بھی سن لے آزادی رسول بھی سن لے آزادی تمام من نور څوک تمام خو نور څه واسطه شته دی هېڅ وسم نشه دې خو دې ته پرېږده زر جومات بل که دغې ته تکړه دي زر امام چې کوم دی هغې جیل ته ورته دې تکړه دي نور کم خلک چې هغې خباست په دې ملک کې خوروي او دا ملک چې دا ښکلی ملک موږ د الله راکړی دی دا خرابول غواړي دا هیڅوک لاس ته نیسي موږ بیا هم درخواست کوو حکومت وقت ته دا خلک د دې لاس بند کوي د دې خولې بندې کوي په دې اف آی آر درج کوي دا جیلونو ته ورته وایي ورنه ګورئ د الله عذاب بې لرې نه دی